نو په خیر علي او که په بد نیت راغلې نو چې د خیر تمه رانه ونه کې مشره زه دې دغه غلامي زوی د دیدن لپاره راغلم چې په سپین کفن کې بس څنګه ښکاري درګې د کاسیری دي زما په ځای کې ولاړې او زما د زوی د کفن خبرې کې زړه خو مې غواړي ستا بدن د کفن قابل پرې نه زما مشره د خپل عمر د حیثیت په مطابق خبرې کوه یعنې په دې کاسیرو سترګو بدله دا سینه وسیرمه او د مشره او د کشره دا رشته بدله د مرد تخته کمه بخت زورورې چې ولاړ زما په درې ګنې ستا د زبان بندۍ دم ما سره شته دم خوب و زاد شما مشره.